گرانو مینوالو آواز دا وسیمر منی شاعری کړه دا نجیب نہ هروال د پرمایش ملګری دی ابو زوبینا شعیب نہ هروال ماخان نہ هروال د سعودی نہ پرمایش کړه دا مخیب الله جمل خیل ترتیب یې کړه دا نیاز وزیری پروگرام نوم دای مینې سر خوړلای دا والسلام درپاسی دی دخل کو دخل کو سترگی درپاسی
ژم کې مکه سنگارونه او نظر کې ژم کې مکه سنگارونه رکی گو رکی باش سجده تا وتا رکی با و رکی باش سجده تا وتا ککلا گیر شو بیا دې نمنې سوالنا ککلا گیر شو بیا دې نمنې سوالنا قسم کو خدای چې لاس نه و بس زړونه قسم په خدای چې لاس نه و بس زړونه